ملګرو نیک هیل احترامات مومن امر سالار ام ټول ته د اختر غزل ډارای چی قرار بشی زمون خوښه وزلونه په اختر کې رازه چی ور کلو یو بل ګلونه په اختر کې زما ازل کې د هغه زړه مینه بیا پیدا کړه چې سره دی په نکریزو کړو لاسونه په اختر کې چرونه یې پراته دي لمدو نه په سفر کې وحی به هغه خویندې خپل مخونه په اختر کې یوه مسافري د بل پردی وطن دی یار آخري به خامخا ماستا یادونه په اختر کې چې خدای مې نور په خپل وطن آباد کړي خوږه یاره زما دپاره وکړه څو نپلونه په اختر کې کوشش وکړه جانانه دا اختر کلي ته راوړه چې وکړو د یو بل ښه دیدنونه په اختر کې دا زړه مې نن امیره چرته ونه چو یاریږم جانان راله راکړي جوابونه په اختر کې قرار بشي زمون خوښ شوي زلونه په اختر کې راځه چې ورکړو یو بله ګلونه په اختر کې راځه چې ورکړو یو بله ګلونه په اختر کې